دا چې مرګ پاس په بلای راښکاره کېږي څه اثار د زندګۍ راښکاره کېږي دا چې مرګ پاس په بلای راښکاره کېږي څه اثار د زندګۍ راښکاره کېږي دا چې ډلې ډلې هر ځای خدایان ګرځي مشین ټینګ کا دا چې ډلې ډلې هر ځای خدایان ګرځي اوس به نورې بندګۍ راښکاره کېږي دا چې ډلې ډلې هر ځای خدایان ګرځي اوس به نورې بندګۍ راښکاره کېږي شاه محمود صاحب په فرمایش باندې نور هېڅ پوهېږم نه صرف بس دا یو خبره یو انځورګر مې په دماغ کې فن پاره جوړوي او یو نجار مې په ترخه زبانې فکر تراشي پېژندګلي مې د سپېڅلې عقیدې سره کوي هغسې بیا مې احتیاج کې د یو پاکې جذبې او را په زړه کې یو کیسه د مور د ستړي ژوندو دلداره ښه مې یادېږي هغه وخت زمانه نه هېرېږي چې د سړک په غاړه مور به مې خیرات غوښتلو او زه به یې سم د ځان سره په لوپټو ډکم دواړه لاسونه به یې پورته که د خدای په نامه لږ څه خوراک یې چې بچی راته د لوږې نه کړي او په بدل کې به یې هر چا له جنتونه غوښتل ویل به یې خدای نه دې ټول جهان بادشاه کروره الله دې تاله بدلونه یو په سله درکړي الله دې تاله بدلونه یو په سله درکړي په ما را ټیټه به شوه ښکل به یې کړم په دواړه مخه زما د مخ نه به یې زر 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 خولې وچې کړلې په لوپټه باندې به هم رانه مچانو شړل خو پولیسانو هم فقیرانو پسې سم ګرځېده خو پولیسان هم فقیرانو پسې سم ګرځېده زه یوه ورځ د خپلې مور په غېږ کې غر کودومه چې یو پولیس واله مې مور د ویښتو ونیوله او په شنه لښته یې بې درېغه ګزارونه ورکړه سمه یو لښته زما ملا پورې رالې وشوله د خوب په پاسې د ما ورانې کړکې وکړې مور مې راجوخ کړمه سینې ته شوه په ما را ماته ما مې د مور په ترخ کې سر ورکړ ډېر ویلې ما مې د مور په ترخ کې سر ورکړو د ډېرې ویرې دواړه لاسونه مې د مور نه راچاپېره کړل د مور د سترګو نه به اوښکې زما خولې ته راتلې زما وښکو باندې به روبهېدې او وچې به شوې زه ویرېدمه رېږدېدمه هم د مور سپېرګونه چې به یې د لښتې هر ګزار سره د خولې نه وتو بیا هره شپه به یې خپل ځان له ټکورونه ورکول په دغه حال کې به یې هم زما ډېر خیال ساتلو که ما په دغه حال کې به یې هم زما ډېر خیال ساتلو که ما هر څو ورته میتیازې به جولی کې وکړې هېڅ په یو حال کې د غېږې غورځولی نه یم هېڅ په یو حال کې د غېږې غورځولی نه یم په کومه شپه به چې زه ګرمې تبې ونیوم هغې به سمه د ازغو په زوکو شپه تېره کړه بلا مودې وشو چې مور زمانه نه هېرېږي هغه سپېرګي هغه ټکور زمانه نه هېرېږي بس د یو ورک احساس مینت مې لا غوږونو کې دی هم مې د لښتې چاپ په ملا پورې لا هغسې دی زه چې دا نن هم پولیسو وینم نو وویرېږم زر خپلې مور پسې اوتر نظر وګرځوم هغسې بیا زه د قربان نارې واورم او د فقیر مور احساس مې غېږ کې کلک ونیسي او ما به سر ته یو اواز وکړي د خدای په نامه لږ څه خوراک کوي چې بچی راته د لوږې نه مري د غزل مطلب ده چې ورله راځي به چې خپل یاد پکې دلبر پرېښی دی ورله راځي به چې خپل یاد پکې دلبر پرېښی دی په دې امید باندې مې لرې د زړه ور پرېښی دی ورله راځي به چې خپل یاد پکې دلبر پرېښی دی په دې امید باندې مې لرې د زړه ور پرېښی دی ناشونې نه ده چې ځان پړ کم او ځان وړو ګڼم ناشونې نه ده چې ځان پړ کم او ځان وړ کم یار پړو ګڼم خوشبویه تل د ګل پاره ځیګر پرېښی دی او زړه مې کوي د زنخدان کې په خندا اوسېږي چا اورېدلي دي پښتون چېرته سنګر پرېښی دی زړه مې کوي مننه جي زړه مې کوي د زنخدان کې په خندا اوسېږي چا اورېدلي دي پښتون چېرته سنګر پرېښی دی او مغول د هسې د مړانې دړکې نه کوي ښکاره ثبوت د بېننګۍ په خیبر پرېښی دی
مغول دی هسې د مړانې دړکې نه کوي ښکاره ثبوت د بېننګۍ په خیبر پرېښی دی او له هغه رویه راته هر یو بشر ښکلی ښکاري غزنوي صاحب له هغه رویه راته هر یو بشر ښکلی ښکاري حسن د یار راته په سترګو کې اثر پرېښی دی او یو روماني شعر دی پکې چې اوس د ګودر او د چینار پوښتنې څه لکوي اوس د ګودر او د چینار پوښتنې څه لکوي یار چې ګودر پرېښی دی مای چکر پرېښی دی او مقطع ده چې پښتني سترګې مصنوعي باڼه هندي خوښوي پښتني سترګې مصنوعي باڼه هندي خوښوي عزیز اسیر ځکه بیان د لر و بر پرېښی دی ډېره مننه